د ننګرهار مومندري ولسوالۍ غوړکی سیمه کې تیر ماښام شاوخوا شپږ بجې وروسته تر هغې د افغان ځواکونو او پاکستاني ملیشو ترمنځ نښته وشوه چې افغان سرتیرو له ډیورنډ کرښې دې غاړې د پاکستان د پوستېلو جوړولو سره مخالفت وکړ. چارواکي وایي لومړی پاکستان د افغان پولیساتو ځواکونو پر پوستو بریدونه وکړل چې وروسته یې افغان ځواکونو ځواب ورکا او نښته وشوه. جګړې شاوخوا دوه ساعته دوام کړی. مسؤلینو وویل په نښته کې یو افغان سرتیری شهید شوی او د درې ملکي وګړو په ګډون درې تنه نور ژوبل دي. والي ضیاءالحق مرخیل وایي پر ډیورنډ کرښه به د پاکستاني نظامیانو خپل سریو ته اجازه ور نه کړي. دا یو ښکاره تجاوز و، ښکاره یو ظلم و، هغه بینالمللي میثاقونو خلاف کړنه وه. موږ یې غندو او همدارنګه اطمینان ورکوو د افغانستان ولس ته چې زموږ سرحدي ځواکونه به د خپل خاورې څخه او همدارنګه د خپل عزت څخه په کلکه باندې دفاع کوي او دغه فرضي کرښه چې په افغانانو باندې همچنان تپل سوې ده په ټول قوت باندې به دوی زموږ سرحدیان بالخصوص سرحدي ځواک د خپل خاورې څخه دفاع کوي او زه د شهید کورنۍ ته تسلیت وایم عبدالحلیم ته او دا په خاورې شهید چې ده د عزت شهید ده. د ننګرهار ولایتي شورا د افغان ځواکونو له لوري د پاکستاني تاسیساتو مخنیوی ستایي. د شورا مرستیال وایي مرکزي اداره دې پر کرښه د پاکستانیانو د خوځښتونو په اړه چوپ نه پاتې کیږي. دغه سربازان او افسران نه مننه کوو چې همیشه یې د خاورې دفاع په خاطر باندې خپل ځان نظرانه کړی دی، قرباني کړی دی او مخالف ته او بیا دغسې پاکستاني ملیشو ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان یوه ولس خاوره ونیسي. خو دغه کومه خاوره چې نیولې ده مرکزي حکومت باندې غم د غږ دار دی چې دا کومه خاوره چې نیولې، کومې دروازې لګولې، کوم تاسیسات جوړ کړي دي، د کونړ په ساحه کې، د ګشتې په ساحه کې، د لالپورې په ساحه کې، تورخم کې، دغسې دور بابا کې، نازیانو کې، تر هلمنده پورې. نو غوښتنه ده زر ته زره ولس ته دغه مسایل آګاه کړي تر څو ولس هم پوه شي چې مرکزي حکومت په دې جریان کې دی او موږ مطمئن وو چې موږ مرکزي حکومت تورخم باندې چا سره معامله نه کوي. سرتیری وایي د خاورې او ساتنه د سر په بیه کوي او پاکستاني نظامیان به پرېږ نه دي چې سرغړونه وکړي. اخوا ولسونه وایي د افغان ځواکونو په ننګه ولاړ دي. موږ ته خپل مشران هم ویلي چې دغسې د هغو ځواکونه ګورېله پوج هم راغلی او نور پوجونه یې راغلي وو، هغو خو همدګي نیولې وه. موږ په مقابل کې چې هغو اندا وکړو مقابل کې ورته موږ هم ودرېدو او جواب هم ورکړو، ښه ماته هم ورکړله. سرحدیان باندې خو دا خپله خاوره داسې ده لکه مور او پلار ان تر موږ له خپل کور نه هم زنګ را شي راته ووایي چې ګوره تکړه شي، دا خاوره داسې ده لکه زمونږ مور او پلار. انشاءالله موږ داسې ډاډه یو که موږ باندې مرمۍ هم راځي لکه څوک چې مالي چې ګزار باندې کوي هېڅ ایره نه راځي. جګړه کې پاکستانی لوري ته د اوختي مرګ ژوبلې په اړه معلومات نشته. غوړکی د مومندرۍ ولسوالۍ هغه سیمه ده چې څه موده وړاندې پکې افغان ځواکونو د وسلوالو پر ضد عملیات وکړه او پوستې ځای پر ځای کړي. تر دې وړاندې په نورو ولایتونو کې هم پر ډیورنډ کرښه د پاکستان د ناقانونیو له کبله د افغان ځواکونو او پاکستاني ملیشو ترمنځ نښتې شوي دي. هلال الدین عزیز یار، ژوندون راډیو ټلویزیون، ننګرهار.